بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زاهد الله شدور مرد GFX World خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. ګران دوستانو که چیرې زموږ چینل ته نوی راغلی یاست او یا هم زموږ چینل تاسو نوی سبسکرایب کړي نو پلیز زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. بلا تاخیر راځو خپل د نن موضوع ته. زموږ د نن موضوع edit menu, edit original and transparency flattener presets. edit original فلال نه دی اکټیو د اکټیو کېدو دپاره موږ داسې شی سلکټ کړی هم نه دی نو د اکټیو کولو دپاره موږ یو فوټو را اخلو. دا یو تصویر موږ را واخیستی. راځو edit دا اپشن اکټیو سو. edit original اوس که چیرې زه کلیک کم نو دا ډایرکټ ځي MS Paint ته چون د تصویر ربط د MS Paint سره وي یعنی بل دارنګه پروګرام نشته چې د هغه سره یې ربط وي نو دا مستقیم MS Paint ته ځي. که سړی دا سوال وکړي چې فوټوشاپ خو هم د فوټو ایډیټینګ دپاره دی خو نه دا هغه پروګرامو دپاره استفاده کیږي د هغو پروګرامو دپاره چې هغه د وینډوز متعلق وي یعنی په خود وینډوز کې وي لکه MS Paint یا نوټ پیډ دارنګه نور. edit original دا مو کلیک کوئ نو دا MS Paint خلاص سو. نو اوس موږ کولی سو په دغه فوټو کې مزید ایډیټینګ وکړو یعنی یو شی پکې ډرا کړو یا هم ټکسټ ولیکو. که چیرې سوال دا پیدا سي دغه فوټو موږ کولی سو دغلته په Adobe Illustrator کې هم یو شی پکې ډیزاین کړو یو شی پکې ولیکو. نو فرق یې څه سو؟ فرق یې دا دی که چیرې زه دا تصویر باندې یو شی ډرا کوم فرض کړئ دا یو ریکټنګل ما ډرا کړئ اوس زه کولی سم موومنټ ورکمه یا ځینې حذف کم یا ډیلیټ کم یا نور مزید تغییرات پکې راولم دا موږ سلیکټوو ډیلیټوو یې. خو که چیرې زه پکچر سلیکټ کم edit original وکړم نو دا په دغه اوریجنل پکچر کې ایډیټینګ کیږي. فرض کړئ دا شی ما ډرا کړئ ازو کلر فیل کوو دا موږ کلر ورته فیل کوي. کلر که څه هم نه فیل کیږي وجه دا د بیکګراوند چې دی په یو کلر کې نه دی. که چیرې دا یو صاف پیج وي نو په هغه کې په یو ور په دغه شیپ کې کم شیپ مې ډرا کړی دی مکمل په رنګ باندې فیل کیږي. خو خیر هغه زموږ ټاپک نه دی. دا موږ ډرا کوي راځو دا کلوز کوو دلته فقط سیو وکړو. زه غواړي دا سیو کړئ که یا موږ وایو چې سیو مو وکړئ او دلته وایي دا اپډیټ شوی دی غواړئ دا اپډیټډ پکچر راواخلئ دلته که هماغه دا فلحال موږ کم چینجز شی لا نه دي پکې کړي. که غواړئ دغه دې وي نو نو وکړو که وایو چې هغه پکچر یا کم ډیزاین چې ما پکې زیات کوي نو دغه دپاره یس وکړو. موږ یس وکړئ دا ریکټنګل دا دی سوري ریکټنګل نه دا شیپ چې موږ ډرا کړی هغه دا دی رالی نو دا په خود اوریجنل پکچر باندې اپلای سوی دی. اوس موږ نس کولی چې په دې کې چینجز وکړو یعنی دا شیپ ځینې څه کړو بل شیپ ډرا کړو نسو کې کولی. دا یې فرق دی. خو خیر دا موږ د edit original څخه دارنګه کار واخیستی. اوس موږ کولی سو دغه ایمیج چې موږ اخیستی دی ټریس یې کړو یا پر یو شي باندې د ماسک کار ځینې واخلو یا هم کراپ یې کړو یا نور مزید ایډیټینګز پکې وکړو. خو خیر زموږ ټاپک د څه شو د edit original. بل اپشن دی زموږ سره transparency flattener presets. سوري اول راځو دغه edit original. دا edit original که چیرې زه فایل د PDF ته راواخلم دا PDF فایل موږ راواخیستی دلته. که چیرې زه غواړم چې دا PDF فایل کې مزید ایډیټینګ وکړم نو په هغه صورت کې هم موږ کار ځینې اخیستلی سو. PDF فایل مو سلیکټ کړئ edit original دا اوس خودی په PDF کوم پروګرام دی په هغه کې خلاصوي.
اوس په دې کې کولی سئ چینجز پکې راولئ. زموږ سره خو فلحاله پی ډي اف ایډیټر نشته، نه دی فعال. که چیرې ستاسې سره وي نو تاسو کولی سئ مزید چینجز پکې وکړئ، یعنې حروف پکې زیات کړئ یا یو شی ځینې حذف کړئ، کم یې کړئ یا زیات کړئ. خو خلاصه داسې یعنې ضرور نه دی چې خال په پکچر کې موږ هغه ایډیټ اوریجنل آپشن فعال کولی سو، بلکې پی ډي اف کې هم یا هم نور سافټویرو کې هم. بل آپشن دی زموږ سره د په ایډیټ مینیو کې ټرانسپیرنسي فلیټنر پریسیټس. دا څه کار کوي؟ دا مکمل د پریسیټ متعلق کوم معلومات دي یا کوم آپشنونه دي یا کوم پریسیټس موږ وغواړو هغه جوړ کړو، هغه ټول موږ دلته کولی سو دغه پریسیټس له لارې. سوال دا پیدا کېږي چې پریسیټس وایي څه شته؟ پریسیټس په اصل کې د اوریجنل شي سره دی نه وي یو ځای. فرض کوئ د ویډیوګانو کې شاید ستاسې ورپام سوي وي کله د لمر شعاوې نه وي خو دوی پکې زیات کړي وي، په ویډیو کې د لمر شعا ایډیټر پکې زیات کړي وي. نو دغه د لمر شعا د دغه دپاره خپل یو پریسیټ شته. دا یو مثال. بل مثال اډوبي پریمیر شاید تاسو ویلی وي په هغه کې که چیرې موږ یو ویډیو جوړوو په ویډیو کې کلرینګ دومره نه وي، موږ کلر دومره نه وي پکې اپلای کړی، په هغه صورت کې زموږ سره پریسیټس موجود وي د مختلف رنګو. موږ کولی سو د انټرنیټ له لارې هغه پریسیټس ډاونلوډ کړو او بیا خپل پر ویډیوګانو باندې اپلای کړو. فرض کوئ که ورځ وي و شپې ته تبدیلولی سو، البته ایډیټینګ غواړي، څه ناڅه ایډیټینګ به پکې کوو. خو خیر زموږ ټاپک ته چې دی د پریسیټس، نو پریسیټس یو خارجي شی وي، د ټاپک وتلی شی وي، نو ته کولی سې په ویډیو کې یا هم کم فایل ستا اوپن کړی وي په هغه کې کولی سې مزید شیان پکې اضافه کړې. نو تقریبا زما خپل دغه غالب ګمان مې دا دی چې د پریسیټس کار دغه رنګ یو کار وي. خو خیر زموږ ټاپک دی چې دی ټرانسپیرنسي فلیټنر پریسیټس. دا څه کار کوي؟ دا موږ اوکې کوو، دلته څلور آپشنونه ورکړي دي، څلور پریسیټس دي: های ریزولوشن، میډیم ریزولوشن، لو ریزولوشن اینډ فار کمپلیکس. های ریزولوشن کم کم کارونه زموږ دپاره کوي. های ریزولوشن سلیکټ کوو، داس دی راستر ویکټر بیلنس 100% دی، دا رنګه لاین اینډ ټیکسټ کم آرټ دی د ریزولوشن resolution the text of the art the line art 1200 دی، دغه رنګه د gradient and mesh resolution څه دی 300 دی. outline the text دی هغه off دی، outline strokes هم off دی، یعنی کوم فایل چې موږ هلته شاته اوپن کړي وي هغه راشي. دغه رنګه clip complex دی، NA anti alias raster څه دی هغه هم off دی. یعنی دغه کار څه کار دی؟ خلاصه هغه زه تاسو ته انشاءالله درته وایم. بل اپشن دی زموږ سره د امپورټ ایکسپورټ. ایکسپورټ څه کار کوي؟ فرض کړئ دغه های ریزولوشن ما سلیکټ کړی دی، که چیرې زه په دې کې مزید ایډیټینګ دلته وکړم نو ایکسپورټ کوو یې څنګه؟ راځو دغه های ریزولوشن اوکې کوو، راستر ویکټر بیلنس 100% دی فلحاله. داسې راستر و چې شته وایي، ویکټور و چې شته وایي، دا انشاءالله په تفصیل سره ویډیو جوړوو، دا به په تفصیل سره ووایو. البته دغه د که چیرې ووایم چې راستر څه دی، دا د اډوبي فوټوشاپ د هغه متعلق ډېر استفاده کیږي، یعنی دا رنګه کار نسه ځینې اخیستلی لکه څنګه د ویکټور څه اخلي، لکه موږ چې وایو پکسل ماتیږي یا نه ماتیږي، نو پکسل څه دی په راستر کې ماتیږي، په ویکټور کې نه ماتیږي. خو خیر په تفصیل سره انشاءالله دا به بیا ووایو په بله ویډیو کې. لاین آرټ او د ټکسټ ریزولوشن، هغه ریزولوشن د دې څه ورته انتخابوو. ګریډینټ اینډ میش ریزولوشنز کم دی هغه هم د دې څه انتخابولی سو. کنورټ آل ټکسټ ټو آوټلاین، شاته کم ټکسټ کم فایل پی ډي اف فایل وي یا بل فایل وي که هغه موږ سلیکټ کړی وي، دا خو ظاهر خبره ده چې په پی ډي اف فایل کې موږ ایډیټینګ نسو کولی په ایلسټریټر کې. که چیرې غواړئ چې په هغه کې ایډیټینګ وکړئ نو کولی سو د دغه لارې ایډیټینګ پکې وکړو. دا څنګه کیږي په دغه ویډیو کې به درته ووایم انشاءالله. نو دا آن کوو، دا هم موږ آن کوئ. انټي الیاس راستر دا هم آن کوئ، دې څه فقط اوکې کوو. دا موږ اوکې کوئ. های ریزولوشن کاپي په نامه دا سیف سو، سوري موږ نوم نه کوي ورچینج، نوم به موږ ورکو GFX، دا نوم موږ ورکوئ، اوکې مو کوئ.
د جی اف ایکس کم معلومات هغه دلته موږ ته راشي. اوس که چیرې ته وغواړې دا جی اف ایکس په نامه کمپریسرز موږ جوړ کړئ، دا ایکسپورټ کو د ځانه سره یې سیف کو، ایکسپورټ وکې کوو، نوم ورکوو اوس په کم نامه جی اف ایکس، داسې فقط سیف کوو اوکې. زموږ سره هغه سیف سو دی هغه پریسیټس. که چیرې موږ وینډوز ورنه وایو کو د کمپیوټر د یا هم Adobe Illustrator چې دی دا موږ ان انسټال کو، نو دوباره سې انسټال کو، په هغه صورت کې بیا زموږ سره هغه پریسیټس نه پاتې کیږي. فرض کړئ راځو ټرانسپیرنسي فلیټنر وکې کوو، جی اف ایکس دا موږ ډیلیټ کړئ اوکې. اوس که چیرې زما هغه پریسیټس په کار وي کم سیټینګ ما ورته کړی، نو راځو زموږ سره خو فلحاله نشته، دلته امپورټ وکې کوو، فایلس هغه پریسیټس چیرې میشی دی هغه سلیکټ وو، د جی اف ایکس په نامه موږ سیف کړی وو، سلیکټ مو کوئ اوپن، نو هغه پریسیټ زموږ سره دا دی دلته رالی. اوس کار څنګه کار کوي، باید موږ څنګه کار ځینې واخلو. راځو یو پی ډي اف فایل راخلو، دا موږ یو پی ډي اف فایل اوپن کوي. دا خو ظاهر خبره ده زه په دې کې ایډیټینګ نسم کولی. فرض کړه دا ام ډبل اس لیکلی دی ام اس اس، غواړم زه دا حذف کړم یعنی ایډیټینګ پکې وکړم، خو نسم کولی چون دا یو پیکچر په رقم ته دی، په دې کې سلیکشن د یو شي د هم نه کېږي. فرض کړئ زه غواړم ام ام اس سلیکټ کړم او دا ټول سلیکټ کېږي چون یو پیکچر دی. که چیرې غواړئ په دې کې ایډیټینګ وکړئ، راځو ایډیټ ټرانسپیرنسي فلیټنر پریسیټس، دا موږ وکې کوو، جی اف ایکس یا هم د دې څه بل یو انتخاب و، هر یو څه انتخاب کو فرق نه کوي، خو موږ جی اف ایکس پریسیټ خپله جوړ کړئ، دا وکې کوو، سلیکټ مو کوئ اوکې. اوس په دې کې څه تغییرات رالل؟ هیڅ تغییرات رانغلل، هغه شی دی. نو د تغییرات دپاره یو بل کار به هم ورسره کوو، هغه څه کار؟ اوبجیکټ مینیو، اوبجیکټ مینیو او بیا فلیټن ټرانسپیرنسي دا وکې کوو. هغه اپشنز په ایډیټ مینیو کې مشترک د ټرانسپیرنسي ده، د هغه او د دغه خاص فرق نشته. نو فرق نو دوه اپشنونه څنګه اډوبي والا په تکراري راخیستی دي. البته جواب دا دی دلته موږ فقط پریسیټس جوړوو، نوی پریسیټس کریټوو، دلته هغه پریسیټس بیا اپلای کوو پر پی ډي اف باندې یا پر تصویر باندې هر شی باندې سوي. دا م سلیکټ کوئ، کسټم دی موږ کسټم نه غواړو، جی اف ایکس کم و کم پریسیټس موږ جوړ کړئ، هلته کریټ مو کوئ، هغه اپشنونه دا دلته زموږ دپاره شو کوي. نو راځو جی اف ایکس مو سلیکټ کوئ، دا اپشنونه ټول په خپل حال ږدو او دا خپل پر حال هم وي، ځکه دا پریسیټس موږ هلته څنګه جوړ کړي وي هغه اپشنونه پر هغه حال وي. داسې اوکې کوو، که پر وي آن وي یا نه وي فرق نه کوي اوکې. اوس په دې کې څه تغییرات رالل؟ راځو دا مو سلیکټ کوئ، هغه شی دی. که چیرې موږ ډایرکټ سلیکشن ټول واخلو، اوس غواړم فقط دا ام سلیکټ کړم او دا ام ډیلیټ کړم، sorry direct selection tool object راځو دا لاک کوو چې مزاحمت ونه کړي زموږ، دا هم لاک کوو، دا م سلیکټ کړئ، یعنی دا رنګ یو کار ځینې اخیستلی سو، هغه ام سی و هغه موږ سلیکټ کوئ، ډیلیټ مو کوئ، البته د ډایرکټ سلیکشن ټول په ذریعه. داسې لږ وځنډېدی وجه یې څه وه؟ ځکه چې موږ به سلیکشن په یوه راوستی نو په ټول به سلیکشن رالی. نو د هغه دپاره تاسو کولی سئ یو سلیکټ کوئ، فرض کړئ دا مو سلیکټ کوئ، په دې کې اوس انکر پوینټس بیخي زیات دي. نو که چیرې وغواړئ دا مکمل ډیلیټ کوئ، سلیکټ یې کوئ او ایډیټینګ پکې وکړئ.
سوري مشکلات پیدا سو یعنی دا رنګه یو کار موږ ځینې اخیستلی سو مخکې پی ډي اف فایل و موږ نسوی کولی سو ایډیټینګ پکې وکړو اوس مکمل ایډیټینګ موږ پکې کولی سو مخکې ام اس اس و اوس که ته غواړې بل شی پکې اضافه کوي بل شی پکې ولیکئ نو هغه کولی سئ فرض کوئ جی اف ایکس موږ لیکو دا و د فلیټن ترانسپیرنسي کار دلته فقط موږ پریسنټس کریټ کولی سو خپل د خوښې که چیرې وغواړئ چې هغه پریسنټس دلته ته کریټ کړئ هغه اپلای هم کوي نو بیا د اوبجیکټ له لارې دلته فلیټن ترانسپیرنسي اوکې کوو او بیا یې پر اپلای کوو دغه رنګه پرنټ پریسټس اډوبي پی ډي اف پریسټس اس ډبلیو اف پریسټس پرسپکټیو ګریډ پریسټس دا ټول د پریسټس متعلق اپشنونه دي صحیح سو خو مهم تر ټولو ترانسپیرنسي فلیټن پریسټس او دغه د اپلای کېدو لپاره اوبجیکټ فلیټن ترانسپیرنسي دلته موږ اپلای کوو دا ګران دوستانو زموږ د نن د درس خدای دې وکړي ستاسو د نن د درس څخه یو شی زده کړی وي او سره له دې د نن درس دی ډیر مفید دی او ډیر ضروري هم دی ځکه کله دا رنګه یو فایل وي هغه په اډوبي الستریټر نه بلکې هر پروګرام چې وي په هغه کې موږ ایډیټینګ نسو کولی تر څو موږ د اډوبي الستریټر د دغه اپشنو څخه کار نه وي اخیستی امید لرم ستاسو د نن د درس څخه یو شی زده کړی وي یو نوی شی مو ترلاسه کړی وي نو ګران دوستانو ستاسو څخه دا خواهش دی چې زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي ښه وختونه درته غواړم تر بل ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم والسلام again